چې یو کس په قرآن باندې لاس راکاږي، په مصحف باندې، او بیا په خپل سر راکاږي په دې نیت چې الله ولې شفا ورکي، نو دا طریقه صحیح ده او کنه؟ الجواب، دا خبره خو بالکل صحیح ده چې قرآن کریم هغه کتاب دی چې الله پکې شفا اچولی ده. قرآن کې الله وی په سورة یونس کې: یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. دا قرآن نصیحت دی د الله له طرف نه، او دې کې شفا ده د هغه څه دپاره چې په سینو کې دي، که هغه معنوي بیماریانې دي که حسي، الله یې په دې سره ختموي. بل ځای کې الله وی: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. په دې ځای کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده چې قرآن کې شفا شته. په سورة فصلت کې الله وی: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. دا قرآن د مؤمنانو دپاره هدایت دی او په دې کې شفا ده. نو دا خو واضحه خبره ده چې په قرآن کریم کې الله شفا اچولې ده، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په قرآن ویلو سره دمه چو په ځان باندې م او په ملګرو باندې م، ځان به یې دمه او ملګري به یې دمول. په دې باره کې ډېر دلایل دي چې مقصد زموږ دغه خبره نه دی چې موږ اوس دا دلایل بیانو چې کومو دلایلو کې دا خبره راغلې ده. واضحه دلایل دي، خو دلته دا فایده یاده کوي چې په دمه چولو سره، په قرآن ویلو سره هغه چاته شفا ملاویږي چې یو د هغه د مضبوط عقیدې چې شفا ورکوونکی الله ده، او دویمه د مضبوط عقیدې چې په دې سره الله ماله شفا راکوي. په تجربو کې شفا نه وي، یعنی په دې نیت سره ویل چې بس وبه وم وبه ګورو، بس وبه ګورو، زه یو ډېرې لارې م کتلي دا به وګورو، په دې سره بیا شفا نه ملاویږي. چې یو سړی قرآن په ځان باندې وایي، یا یې په بل مسلمان باندې وایي، او دا د ده یقیني چې الله په دې سره شفا ورکوي، او دغه کس په چا چې ویلی کېږي د هغه هم دا یقیني چې الله په دې سره شفا ورکوي، رب العالمین شفا ورکوي، او الله پکې برکت اچوي. قرآن کې لوی خیر او برکت دی. خو نن سبا دا خلک د بعضې تجربو دپاره استعمالوي، او بعضې په غلطه طریقه. لکه اوس قرآن کې شفا ده، معنی ده خو نه چې تعویز ته جوړ که غاړې ته واچو، او قرآن کې برکت دی، د برکت نه ډک کتاب دی. جی دا خو موږ هم منو چې برکت نه ډک دی، نو چې د برکت نه ډک دی نو بیا یې په بیټکونو کې ولګوه. آیت الکرسی به په دیوال لګولي، او د آخرني سورتونه، او یا سوره اخلاص او سورت یاسین او په ګاډو یې لیکلي آیتونه، برکتی دی دپاره خو نه دی. برکتی کتاب ده، معنی ده چې څوک کې تلاوت وکړي، څوک پې عمل وکړي، څوک یې ووایي، څوک یې یاد کړي، الله د هغه په ژوند کې برکت راولي. د هغه په هر څه کې الله برکت اچوي، که هغه په هغه ته دې ضرورت نه راځي چې هغه په دیوالونو ولیږي او په بیټکونو کې ولیږي، د هغه په کور کې الله برکت راولي. چې څوک په دې قرآن عمل کوي، الله یې په کور کې برکت راولي، اگر که په بیټکونو او په دیوالونو آیتونه نه وي. او که یو سړی دا ټول قرآن راولي په دیوالي ولیکي که نه، او تلاوت یې نه کوي، یاده یې نه، عمل پې نه کوي، ځان پې نه پوه کوي، هېڅ فایده ورته نه ملاویږي. او نه دا قرآن دې دپاره دی چې تعویزونه ته جوړ کړه او غاړې ته یې واچوه. جي وایي دې کې شفا الله اچولې ده. هان لبه کې شفا اچولې ده، خو هغه څه طریقه ده؟ هغه طریقه به بیرته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زده کړې. دا غره د اني ثابت چې هغه دی ویلي چې تعویزونه ته جوړ کړه او غاړو ته واچوه. نو قرآن کې شفا ده، دې خبره کې خو شک نشته، او بیا دا خبره هم ثابته ده، او بیا دا خبره هم ثابته ده
چې کم ځای سړی له تکلیف ورکوي او په کم ځای باندې تکلیف او بیماری په هغه ځای باندې سړی لاس کېږدي او دم پرې واچي دم ثابت شي. لکه حدیث ته امام مسلم عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه راغي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته شکایت کوي د کله نه چې ما اسلام قبول کړ دی نو زما په دې جسم کې دړی دړ په یوزي باندې دړ لازي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ضع یدک علی الذی تألم من جسدک په هغه ځای دې لاس کېږده په بدن کې کوم ځای چې دړ کې او کوم ځای کې چې تکلیف دی او دا ووایه چې بسم الله ثلاثا درې پیرې او بیا وپیرې دا ووایه اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد وهو حاضر. هغه چې دا کار وکړو الله هغه دړ او تکلیف ختم کړو. مقصد دې حدیث بیانولو کې دا و چې دا ثابت دي چې سړی په جسم لاس کېږدي او دم اچي په ځان باندې دا صحیح خبره خو مجرد او صرف په مصحف باندې لاس راښکوده او بیا په سر او په بدن راښکوده په دې نیت چې الله شفا راکړي نو حدیث اصل په شریعت کې نشتی بلکې دا کار بدعت ته نږدې دی. اصل په شریعت کې نشتی او دا کار بدعت ته نږدې دی. د دې اوس څه معنی شو چې یو سړی په مصحف لاس راکاږي او په بدن یې راښکېږي؟ بیا نه قرآن وي او نه په ځان باندې دم واچو په شریعي طریقې سره نو دې لاس په ځان باندې د څه راکاږي؟ او دا به کوم ځای کې راغلي چې په قرآن لاس راکاږه په آیتونو لاس راکاږه په اذکارو دعاګانو لاس راکاږه او بیا په ځان راکاږه الله به شفا درکړي؟ دا طریقه په یو ځای کې نه ثابت. انسان له پکار دي چې کله دا غواړي چې الله د دې قرآن د لاسه او د دې د برکته ماله شفا راکړي نو پکار دی چې په هغه صحیح طریقې سره په ځان دم واچوي کومه طریقه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه او د سلف صالحینو نه ثابته ده. دا طریقه نه ده ثابته. او دلته یو بله فایده ذهن ته مې راغله. دا زموږ دا خلک چې قسم خوري نو زر ولا بل قرآن رولي ولاس بكيله دا لاس يا خوده بودي قرآن باني قسم بوخي دام نشتي كيو سلوي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بوخي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بوخي قرآن راجم شوه نا قسم بسي جو خوري قسم بو قرآن وخرا صحيح شو خور لاس يا خوده دا خو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بزمانه كي راجم شوه نا قرآن نو لاس يا پسي خوده دا صحابه کرام عمر بن خطاب او غنه مکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه دوی په دور کې یو څو نسخې وې. دا طریقې به وروسته راوتی ده. یو سړی په قرآن لاس کېږدي او قسم خوري یو سړی اسې قسم وخوري دواړه یو شان دي بالکل یو شان دي. ونه چې دې سړی په زړه کې یره ډېره راشي او داسې خبره شو یو سړی چې الله په نوم قسم خوري هسې هم یریږي چې مؤمن او چې په دروغ خوري هغه ته که ته سل مصحفه کېږدي هغه پهلاس ږدي او قسم پهله خوري. دا په قرآن باندې لاس ښوده او بیا اودس وکړه چې وي اودس ورته وکړه او بعض وي دوه رکعته مونځ وکړه نو دا طریقې چې دي دا نه دي ثابت. هلته ملکونو کې خو د دې نه غټه قصه جوړه کی دا چې قرآن خوري بعض وي په سر یې کېږده بس په سر قرآن ږدي دا پکې بله طریقه ده. په سر به قرآن ږدي او بیا به خبره کوي چې زما دې قسم به د قرآن باندې او بس پکې په کنده به ودرېږي او کنده کې به ودرېږي او په سر به ورته یرې واچي او بیا قرآن کېږدي. دا د کوم ځای خبرې راغلې دي؟ قسم کې یو سړی په مصحف په قرآن خوري یعنې د الله په دې کلام په ګټه او په پڼو خو قسم نشي خوړی که ګټه او پڼه خو مخلوق دي. موږ چې کله قسم که په قرآن خورو نو زموږ مقصد د الله دا خبرې نو که یو سړی په قرآن قسم خوري نو لاس یې ښودو ته بې ضرورت څه دی په خوله ووي بس دا کافي ده. نو دا یوه فایده د دې خبرې سره رایده شو چې دا رور په قرآن لاس راکاږي او بیا په ځان راکاږي ده شارټ کټ لاره پیدا کړې ده د دم په قرآن لاس راکاږي او بیا په ځان راکاږي. دا طریقه نشتی او نه
سيده.